دم چې په کار د محمد سره ډیر غټ غټ کوسونه دي، هم د کوس غم هم خوري، هم هم د جای او د ژوند او د زندګي غم خوري. راځئ دوستانو، دوه کسان دوه ګلان، دوه کسان دوه ګلان. دوستانو ډبل ټاپ وکړئ، دوستانو ډبل ټاپ ډبل ټاپ لایف شیر کوي. مننه چې د مونږ لایف ته راغلی. خو بس نوي مسلمانان راځي، هغوی باید سي عیسویان سي، نو هغوی ته دغه یو شرط ایښی ده چې هغه زاړه مسلمانان زاړه پرېږدي، خو دا نوي څومره چې هم نوي راځي، د هغوی ټول باید سي خپل مذهب تغیر کړي، کنې بېرته یې ډیپورټ کوي. د دې دپاره چې څوک سي ډیپورټ کېږي، هغوی مذهب نه ده تغیر، هغوی مذهب نه ده تغیر کړی، او څوک سي پاتې کېږي. دوستانو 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 کمان، دوه ګلان دوه زړونه راکړئ، چاته بس خبره ختمه سي، لایف بندوم. بالکل دیویانه، بس امید لره دلته زړونه واچ واچوه، نو ته خود ته خو بې کوی نه کوس غواړې، داسې خو نه کېږي که نه. دوستانو راځه، وو په امریکا کې او په اروپا کې دغه نوی نظام راغلی، نوي نوي دوستانو سنپ کې الله نه دعا وکړئ چې الله تعالی دې د تاسې ته رزق او روزي درکړي، ژوند هم خدای پاک الله ښه کړه. تاسو شپه ورځ الله نه د خلکو تباهي غواړئ، الله نه د مسلمانانو آبادي وغواړئ. پوهیږو تاسو مصروفه، سره تماس ونیسئ. دا دلته یو ډیر غټ مبارز ده په امریکا کې، ده کوس به څنګه